السلام عليكم. بخير الله هذا ام اس وورد الكلاس تمو تيروز منغا بينزرت من يو كي تيكس باكس كويك فورت وورد اور دا ويليو دروب كيب مويلي ونن رز منغا اوبجكت ديت ان تايم او سيجنيتشر لاين بويو اول لازو اوبجكت تا اوبجكت سكار كي بدي بني تا سوزان پوي كي اوست پر تا سو كولا شي استفاده ترنو كي پورت كي دا ابجیکټ کار دا کله چې تاسو وغواړئ خپل ورډ فایل کې مو نور پروګرامونه را اوپن کړئ ورډ پروګرام ته اوپن کړئ دا لګیې پکې اوس غواړم زما اکسل ته ضرورت شو چې زه غواړم په اکسل کې محاسبه وکم کوم ډیټا د زما سره هغه زراړم ورډ فایل کې باید ماته شو شي یا زه غواړم د پاورپوینټ سلایډ دا هغه راواخلم دلته کې جوړ کړم او اپ ورډ کې انزرټ شي همداشان دي نور کوم فایلس هم تاسو سره دي هغه موجود دي فوټوشاپ پکې اوپن کولای شي یا آلریډي دا فایلس جوړ کړي وي هغه ته غواړئ دي ځکه راوپن کې په ورډ کې نو آسانۍ سره د ابجیکټ له لارې نه کولای شي زه راځم ابجیکټ ته ابجیکټ کې زموږ سره دوه کمانډ یا دوه آپشن دي یو زموږ سره ابجیکټ او بل زموږ سره ټیکسټ فارم فایل دواړه اوس وایو لومړی زه په ابجیکټ باندې کلیک کوم په ابجیکټ کې بیا دوه خبرې دي یو کریئټ نیو ده بل کریئټ فارم فایل ده کریئټ نیو کې څه کېږي کله چې ته غواړې نوی فایل جوړ کړي مطلب در اوسې جوړول غواړې اوس ډیټا اکسل کی انٹری کبھی آخر فائل اڑل غواڑے اور مائیکروسافٹ اکسل انتخاب کا ڈسپلے آزانا ہے کہ نہیں غواڑے کہ نہ فائل غواڑے تو تم چھ فائل نہ تو خا ایک کن منتا خیا دب از اوکے کم کل میں چدا اوکے کر لو نگر از ماسر فائل دز کی دور اکسل اوپن چلو او زرا شم پدز کی فرض فرض کر اسی فرض کیا دل تک ما انٹری وقت ڈیٹا میں جوڑ رکھ لا صحیح شو دا دا شو لرا سنا بیار اگل من دز کی میں نور ہم ڈیٹا انٹری وقت دا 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 ہا دا مې نور انټری وکړل دلته کې مې دا ورکړل اوس په فیل حاضر شم دې ته به زه یو دانه رنگ روغن ورکم لږ به دا موږ راواخلو څنګه به کو زه به دې ته چې دا بارډرز هم ورکم چې لږ ښکاره شي تاسو ته او پرې پوه شي دا بارډرز مې هم ورته ورکړل فرض کې دې کې ما ډیټا انټری وکړل محاسبه هر څه مې تر سره کړل اکسل وایو اکسل وایو پلس 200 فارمولاز به موږ فنکشن یو وغیرہ به موږ پکې وایو انشاءالله چې پلس 200 دوه سو پورې فارمولې یو پروجیکټ به زه طبقې کار کوم د طبی خایم انشاءالله دا مې سره وعده ده نو دا شولو زمونږ سره اکسل ښه ایڈوانس زیرو نو ایڈوانس پورې وایو هر څه پکې کوو داسې لیول سره تو یم چې تر څو تاسو سبا وکولی شئ آنلاین جابس تر سره کیا تاسو وکولی شئ چې ډېر غټ کار په اکسل کې کولی شئ انشاءالله خپله به پرې پوه شي او بیا به یې ووینې نو دا اوس ما سره اکسل کې مې کار وکړل اوس غواړم دزې کې صرف سمپل کلیک وکړه سایټ ته نو هغه د اکسل فایل ګوره کار مونږ په اکسل کې وکړل اوپن را سره د اکسل پروګرام را سره اوپن شولو هلته مې کوم کار تر سره کړو دا ور سره راغللو نو دا د اکسل فایل را اوپن شولو اوس غواړم چې دزې کې سلایډ جوړ کړم خو مزیدار سلایډ جوړول غواړم هغه باید زما په ورډ ډاکومنټ یا ورډ فایل کې زما سره شو شي تاسو ابجیکټ باندې کلیک کوئ او دلته کې لاندې چې راشئ کولی شئ فوټوشاپ هم را اوپن کړئ او امیج پکې ښایسته ډیزاین کړئ او بیا هماغه امیج نه تاسو په ورډ کې استفاده وکړئ اوس زه مایکروسافټ پاور پوینټ پریزنټیشن مې واخیستو دا مې اوکے کړو وین وی کلیک اٹ دین یو کین سی دا پریزنټیشن جوړ نه شو ولې دا باندې کلیک پیرو کو نو صرف تاسو شو کیږي دا بز کینسل کم کینسل نه پس برا شمه خطه ځکه مله نه جوړ کړی او دا زیره نه سي پزولي نیولو بیا راځو ابجیکټ ته let's see what will happen that the home powerpoint presentation come da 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 me select kro lo da me okay kro lo us ko da zma sar open sho no da zma sar us pil halso open di powerpoint open da word ke da tak click kam chi welcome to ppt da me chi wali kro yo khas design wor tor ka design sa kha کوم ډیزاین دی پکار دا ډیزاین مې پکار دا خنر کې دا ډیزاین دی پکار دا ډیزاین نه پکار دا ډیزاین دی پکار دا واخله سایت ته کلیک وکړه نو ګوره پاور پوینټ سره د څه کې ایډیټ شلو او راغله ګوره سلاید سره کوم تمن ډیزاین کول غوښتي وای هغه رقم ته دا راځي لیکري بدلای چینج کې څه کول غوړې ودی کړو هغه ټول پکې راځي او برابرې بل دې سره خبره دار چې کز چیرته غواړم چې هم دا اکسل فایل دی راشي خو دا څنګه راشي صرف ایز ا آیکن دی راشي ګورې اوس ته څنګه کار کوي ها اوس ته مچ ما ته هم دا اکسل فایل را اوپن کړه خدا سي کار وکړه چې بده اکسل فایل دا ور اکسل مې وسو از آیکن ما ته شو کا هر فایل وي کته غړې چې د آیکن ګډ ډیزاین کې شو کیږي اوس ته جن د شکل چینج کول غړې شکل چینج کول شي کوم قسم د چې خو خو هغه طریقې سره آیکن ورته راوړل شي زه ته دا
اول انتخاب هو ما چې واضح ښکاري که نور آیکن دي ورته کوم ځای کې سب کړي وي هغه هم راوړلی شي. نوم هزه چینج کوي دز نه کولی شي نوم وغیرہ هم چینج کوي. نو زه نه چینج کوم دسې دی وي بس زه اوکے کوم او دلته به دا هم اوکے کوم. چې کله مو دا اوکے کړل نو ګورو زما سره اکسل لا اوپن شو. اکسل دغه ګورو دز کې اوپن شو. زه صرف سمپل لازم دي چې تاسو ته اکسل فایل جوړوم ډیټا جوړوم دا ها دا اکسل ده. دلته به راشه ما خو ښکلی ډیزاین به ورته ورکړم. کوم قسم ډیزاین؟ دا ډیزاین مو واخیستو دا به موږ داسې کوچي بارډرز به ورته ورکړو. خلاص دا فرض کړه زما سره ډیټا ده. فرض کړئ دا زما سره ډیټا شو جوړ مې کړلو اکسل فایل ګورئ. دا بس اوس په حال کلوز کړم. چې کلوز مې کړلو دلته کې لاندې راځم. زه ورته وایم چې دا د لاسټ منت ریکارډ ده زما سره. ورډ فایل چاته لیږم؟ څه مې کړي دي؟ صرف هېڅ مې نه دي کړي. ګوره دا کار مې وکړلو چې ورډ فایل مې جوړ کړلو. په هغه کې ما دغه د لاسټ منت کوم ډیټا چې وه هغه ما راوړله. دلته مې سب کړله په اکسل کې. او فایل ما سره کمی وو، د ډاکومنټ ما سره کمی وو، د ورډ ده. زه دا لیږم چاته کوم زمونږ کلاینټس هر څوک چې وي هغه ته لیږم. او کله چې هغه راشي ورډ فایل اوپن کړي په دې ایکن باندې کلیک کوي پته ورته لګېږي چې دا لاسټ منت ریکارډ ده. دا مې دې ځکه هم لیکلی شو هلته کې. کله چې منډه کلیک کړي اتومات به چیرته لاړ شي؟ آ ټو ډبل باندې به دوی لاړ شي. هغه کومه ډیټا چې موږ اکسل کې ثبت کړې وه برابر کړې وه هغه ته به لاړ شي. هغه وګوري چې کله یې وکتل څه بهتر نه وکړل بېرته به څنګه کې بند به کړي. صحیح کولی شي ډیټم په کیو کې هر څه پکې کولی شي. همداشان سه ملتي باندې کلیک کوي ګوره بېرته اکسل فایل ته جلدي کتلی شي او دا به ختم شي. نو څومره یو زبردست کار کېږي د دې آی اوبجیکټ په واسطه باندې. تاسو ډېر یو زبردست کار ترسره کولی شئ. دا څو ځل زما نه ریکارډ بند شو. نو څو ځل مې ریکارډ وکړل سټاپ به شو پخپله باندې ځکه اوس بار بار ګورم. اوس به راشم اوبجیکټ ته. بیا دا خو ګوره تاسو کله چې نوی فایل جوړوي او کله چې تاسو فایل جوړ کړي دي آلرېډي هغه راوړل غواړي بیا بلته راشي کریئټ فرام فایل او براوز یې کړه. دلته دوه آپشنې بیا تاسو درکوي، یو لینک ټو فایل او بل ډسپلی از آیکن. ډسپلی از آیکن خو مو لیدلو او لینک ټو فایل لکه څنګه چې موږ دې ځکه دغه هایپر لینک کارولو همداشان دا هم هماغه کار کوي. صحیح هایپر لینک دا او ډسپلی از ان آیکن واړی ته کولی شي آیکن چینج کوي هم دا مته چینج کولی شي. اوس تم ورته یم چې نه ما ته ډایرکټ فایل وښیه. ما صرف پی ډی ایف فایل دغه مت راواخله په ورډ کې شو کړه. پی ډی ایف فایل دا امیج دا هر فایل چې دا اکسل فایل د زغاړه مچ هغه په ورډ کې ډایرکټ شو کړه. تاسو به راشي براوز ته. براوز باندې مچ کلیک وکړه. فاس کدل ته کې راځم ډیسکټاپ ته. ډیسکټاپ کې دلته کې زما سره یو فایل پروت ده چې ما یو ریزلټ تاسو ته جوړ کړی و. بل ورځ ما ریزلټ جوړ کړی نه دوی چې هغه دلته کې اوس راشي. ریزلٹ دس شو ریزلٹ ٹو دا سی ایس ایس فائنل ریزلٹ. دا خو ایکسل فائل دا ایکسل غواړي ایکسل به سره راشي نه پی ڈی ایف مې په کار ده. سی ایس ایس فائنل ریزلٹ دا ګوره پی ڈی ایف ده. او دا زه غواړم چې کې را اوپن کړم او شوی کړم. آیکن باندې شو کول غواړي آیکن کې بچی کو لګي کنه فایل جو شو کول غواړي ډایرکټ به فایل ده شو کیږي. زما فایل په کار ده ګوره زما سره هغه فایل را اوپن شولو. او صرف کولی شي دا غټ هم کې نه شو کېدو مخکې وړوکی هم کې زبې غټ کړم چې تر څو واضح معلوم شي. نو دا څومره یو خوندور کار تاسو ترسره کړلو. پی ډی ایف فایل مو راواخیستو په ورډ. ورډ فایل کې مو دا ورډ فایل کې مو شو کړلو. ها اکسل فایل وي هر یو فایل وي هغه به تاسو دې ځکه شو کیږي. که ته غواړې چې یو فایل دا هغه تاسو صرف د ایکن په شکل باندې شو شي ایکن په شکل باندې هم شو کولای شي. او که همدا شان شو کوي نو ته شو کولای شي. دلته به راشم بیرته ورته وایم چې ما ته اوس راوړه خو یو ایکن په شکل باندې ما ته شو کړه. ابجیکټ باندې کلیک کوم او ورته وایم چې ما ته راوړه همدا فایل یا بل فایل چې وي همدا فایل دې وي. خو دا رسنګ به ایکن ورته چینج کړي کولای شي چې چینج هم کې دا غواړي دا غواړي هر یو چې غواړي رابشي او کې به کو. او زه ورته وایم چې براوز کړه ته کوم ځای براوز کا ډیسکټاپ نه سی ایس ایس فائنل ریزلټ ده که ایکسل وي که هر فایل وي. ښه نو زه ورته وایم چې اوفن کا او آیکن ورته چینج کا. همدا آیکن صحیح ده یا دا آیکن راوړی؟ اوکے بې کو اوکے بې کو. دا دا اوس هغه آیکن شو. کله چې یو کس راشي په دې آیکن باندې کلیک کوي اتومات به چیرته ځي؟ هغه کوم زموږ سره چې پی ڈی ایف فایل وي هغه ته به راځي. نو دا څومره یو زبردست او خوندور کار زموږ سره د دې آبجیکټ په واسطه باندې ترسره کولی شو او ترسره کیږي. خدای دې وکړي چې سر مو پرې خلاص شوی او دې باندې پوه شوی. نو بوی بیا ما سره کانټیکټ کوئ زه انشاءالله چې پرې پوهوم به مو. بل دې کې یو بله خبره زموږ سره چې هغه ټیکس فرام فایل ده. مطلب دا ده چې زما سره ټیکس ټو پی ڈی ایف فایل وي یا نور فایلز موجود دي هغه زه غواړم چې راوړم او اوپن یې کړم دې ځکه په ورډ کې هغه زه ایډیټ کړم. څنګه کار کیږي؟ ما یو فایل ثبت کړی ده په پی ڈی ایف کې. د هغه پی ڈی ایف مطلب دا ده چې
یو پائل من فورډ ډاکومنټ کی جوړ کو یا پکسل کی جوړ کی یا پاور پوینټ کی جوړ کا غو پی ڈی ایف کی سب کو کی سب نه شي کولای چې بیا ایڈیټینګ وکي ځان د پاره مجبور ته کا ایڈیټ کول غواړي ټیکس فرام فایل یا پر مثال چې کوم کنورټر وی دیو پاسته کنورټ کی ورډ ته یا ورډ کی اوپن کیبل فایل کی اوپن کی بیا کی ایڈیټینګ وکي نو دا شاندې زما سره چې دا اوس د پی ڈی ایف فایل دا غو غړم دې ذکر اوپن کوم دې کی ز ایڈیټینګ وکم ټیکس فرام فایل باندې ز کلک کوم ورته ما چې ډیسکټاپ کی ډیسکټاپ کی زما سره ایچ ٹی ایم ایل پښتو ورک بک دا زم کی سیستم نشم کولای چې اوپن کم خو کله چې ما سره دا ټیکس فرام فایل کم بیا ز کولای شم په ورډ کې راته اوپن کی کی هر کس میټینګ کې کولای شم ځان ته پاره سبت کوم بیا زه راځم دا انزرټ کوم چې کله می انزرټ کړلو ورز دا کنورټ کیږي پی ڈی ایف فایل د ورډ ته کنورټ کیږي نو وخت اخلي تر څو ک فایل غټ وي زیات وخت اخلي ک فایل کم بیا کم وخت اخلي دا ده ګور هغه کتابو ما سره پس کی اوپن شولو په ورډ کې دا اوپن شولو هغه مخکې کتاب دا اوس ما سره په ورډ کې را اوپن شولو ها دا وګورئ خصم سمره مزیدار ها دا ورډ فایل نه پی ڈی ایف فایل ورډ کې را اوپن شولو ټیکس فرام فایل دا رقم ته کار کوي سکولرشپ پی ڈی ایف فایل وی یا تاسو ته راوړی ورډ ته راوړی به کې خپل استفاده ترې نه وکیا ځنه کولای شي چې دې نه استفاده وکړي ځکه تاسو خپل کوم ډیزاین ورکول غواړئ ډیزاین هم ورته ورکولای شي نور کس کول ته غواړي پری هغه ټول پری اپلای کولای شي زه پری اپلای کړلو اپلای کړو به ځان ته پره سبکا سبکا به تاسو سره مغه دځکی موجود وي نو دا وو ابجیکټ په انزرټ کې چې ډیر یو مهم اپشن او کمانډ دا باید زده مو یو خاص استفاده ترې نه باید وکړي ډیر سہولت درکول شي ډیر استفاده ترې نه کیږي بل خبره په دې کې زمونږ سره چې دا هغاز ډیټ ان ټایم دا ډیټ ان ټایم مطلب دا فایل خو ما جوړ کړو دا ډاکومنټ ما برابر کړلو اوس غواړم چې ما ته پته ولګي چې دا ما په کوم ورځ په کوم تاریخ په کوم ټایم کې جوړ کړی دا دلته به زه ولیکم ډیټ ان ټایم ډیټ ان ټایم چې کله مونږ ولیکلو اوس به ما ته پته لګیږي چې دا ما په کوم ورځ په کوم ځای کې په کوم تاریخ چیرته څنګه جوړ کړی او برابر کړی مې دا نه بره نه ورکیږي نو دلته به راشي اوس تاسو کولی شئ ډیټ ان ټایم له لارې نه نو د بنچ شوی شکر ډیټ ان ټایم انزرټ ته راغلی او دیس نه تاسو ډیټ ان ټایم انزرټ کیا چې کله دې اپشن باندې کلیک وکړم په ډیټ ان ټایم باندې دلته کې څو خبرې دي هغه یو خبره دا ده چې لینګویج اول مهمه خبره ده ته دا راوړل غواړي پښتو فایل د افغانستان د نومو خو ټول کار پښتو سره ده تا نه خلک پښتو غواړي انګلیش ونه شي راوړلی پښتو ورته انتخاب کړه لینګویج چې پښتو دې کله انتخاب کړله اوس به تا سره تاریخ هر څه بسه کې شو کېږي په پښتو کې شو کېږي ورې سهار دا ده پنځه نیم بجې دي او شپږ دېرش سیکنډ ته دي نو ته چې دا راته راوړه ښه صحیح ده نو زه دې کې تو ماته راوړې خیال هم ده بلکه تو غواړې چې نور لینګویج کې غواړې نور لینګویج که تا ځان دپاره انتخاب کړی وي کیبورډ نه راوړې عربیک کې غواړې تا د عربي کې درته ښي ثانی ار یو چې غواړې زه تایم چې دا انګلیش کې راته راوړه دا انګلیش کې ده او داسې کې تاسو سره پارمټ دي په کوم پارمټ کې دا غواړې او دلته یو چک لګېدلی اپډیټ اتوماتیکلی مطلب دا ده چې کله وخت اوړي تیریږي اتومات دا باید څنګه شي اپډیټ شي چې کله دا راوپن کوم چې هر څه ټایم وي دا زما سره اتومات توګه باندې دا ډیټ دا وخت چې ده یا دا تاریخ چې ده هغه به اتومات ما سره بدلیږي که چک لګېدلی وي بدلیږي که چک نه لګېدلی بیا به نه لګېږي کلنډر ټایپ چې کوم ټایم وي هجري غواړي فرض مثال د بل څه غواړي ام القره کوم یو چې غواړي هغه هجري شمسي او څه شي او څه ورته ویل کېږي تاسو کولای شئ چې رارده ګوره عربیک کوم تاریخ چې ده هغه ګوره راغللو عربیک د نور دي که تاسو پکې انتخاب کړي نور هم راځي عربي زموږ نه ده په کار زموږ کوم یو په کار ده زموږ دغه هغه انګلیش انګریزي چې کوم ده هغه مو په کار ده نو دلته به راشو دي چې زما سره ډیټ ان ټایم په کوم فارمټ کې غواړي دي کې ساده غواړي دا ور سره راشي دا ور سره راشي هر قسم ته چې په کار وي هغه به سلیکټ کړي او کې به کې دا سره وګوره مکمل ډیټیلز راغللو وخت هم در سره راغللو ور سره چې د ورځ معلومه شوه میاشت معلومه شوه تاریخ معلوم شو او هغه کال هم معلوم شولو دا و ډیټ ان ټایم انزرټ کول بل خبره زما سره دي کې دا سیګنیچر لاین دا مطلب دا چې زه دا فایل خو ما جوړ کړل اوس دلته دستخط ضرورت ده دستخط راوړل غواړم دستخط راوړل لپاره تاسو کولی شئ دي کې ځای جوړ کړئ ما زه وایم چې ما ته دي کې دستخط راوړل لپاره ځای جوړ کړو سیګنیچر لاین باندې به تاسو کلیک کوئ یا فرض مثال ته په کې خپل تار لري سیګنیچر کړی عکس دا اخیسته ده هغه عکس ته کولی شئ د سیګنیچر په ځمانې بیا ولګوئ دا سیګنیچر باندې اوس فلحال کلیک وکړئ تاته کې تاسو سو آپشن درکوي اوله خبره دا درته کوي چې دا چې دا کوم دستخط دا سو کوي دیم چې دا دستخط چې دا سایف کوي صحیح نوم سایف د دې کس بیرته دې ځکه وایي چې د کوم جاب چې ده سکاره ده کوم پوزیشن باندې زه وایم چې دا ډایرکټر یا منیجر یا هر څه چې کوم وي هغه
نتو ورته ولیکي ټیچر د قهر صدا تم ډایریکټر دا او بل د ایمیل چې د زبده د ایمیل هم د ځکی ولیکم کوي لیکي کوي نه لیکي کوم مشکل نشته نه کوي لیکي خه خبره ده او کني لیکي هم کوم مشکل نشته ده صحیح شو دا شو دا را سره دا شو دا چې دا مشولو د متراشه د ځکی او کیکا نو اتومات تاسو د هغه سیګنیچر نه فارزای جوړیږي او برابرېږي دا ده سیګنیچر راغلو کله چې تاسو دا پرنٹ کیا کولای شي د ځکی دادا دینا گورا تو دستخط وکی حال تاکی زینو برا پس دا وڑو که کم شاید پورتا لار شی او بیا دانا دیزی که گورا اوز زائی کی گی جی دا کل راغ للو دیتا گورا راغ للو خکتا کولاشی غط وڑو که هم کی او دینا تاسو کولاشی چی کاپیانی هم واخلی دواو دری رایٹ کلک پریوکا دیزی نی کافی کا حکم زکی چی تو پیسٹ کولو غواری غزی که تو بیرتا بیا پیسٹ کولی هم شی و دا طریقه والا چی تاسو کولی شی چی دا دا سیگنیچر دا پر زی جور که سایب نا دایرکتر دا دیز تخط زی شولو پرنٹی که و بیا بدیزی که از تخط و ساین وکا نوی لده چی بودی درس پانی با پوشوی ای مهم درسو نن لپار هم دومره بخص تا ابجیکت نو ویل چی تاسو کلی یا پایل اوڑل غواری ورد تا یا غواری پی ڈی اف فایل بیا غواری تا کانورت که یا ٹکس وان را وقت اکسٹرکٹی که یا او یا تاسو غواری چی نوی پروگرام جور که دا اکسل دا پاورپوائنٹ پوٹوشاپ ورد پی تو لغزی کشتا دا ڈیٹ ان ٹائم راوڑو دا دی ڈیٹ ان ٹائم پو آستا پانی پا ہر لینگویج که مجھے پکاروی ہر کلینڈر چی تاسو پکاروی اگا وان انتخاب کولا شای سگنیچر لائن پو آستا من تاسو کولا شای پا خپل ورد ڈاکومنٹ کیا ورد فایل که مجھے دا دست خط کول دا پر ازای جور که دا خط کاس نوم دا غرطبا پوزیشن پا کی ولی کیا نن دا پر هم دون را بست سبب انشاءاللہ مونگی کوئیشنز او سیمبلز بوایو